کتا سو خیال کئی مختلف قسم ڈاکے مار دی سوک جماعت کے دکیڑو پٹولو غلی سوک کورنو تا دکندر کولو غلی سوک پلارا کے ناستی دلاری شکولو غلی سوک پا دفتر کے ناستی در اشفت غلی علا حاض القیاس پا دے ملک تاسو گو رئی چھے مختلف قسم ڈاکے مار اور مختلف قسم غلدی دا دا سی قسم غلدی چھے دین تاسو خبر یہ زکا چھے ستاسو ور سرا روزگار دے یو قسم غلو پا دے ملکی دے دین پا نم کی دی چاغین تاسو نئے خبر بلکہ آغین علماء خبر دی یو قسم ڈاکے مار دی چاغی پا قرآن ڈاکے آچائی او دا قرآن وجود ختمو الگواری یو قسم ڈاکے مار دی چاہی پا حدیث ڈاکا چاہی او دا حدیث وجود ختمو الگواری یو قسم ڈاکے مار دی چاہی پا مسلک حنفی باندے ڈاکا چاہی او مسلک حنفی پا دے ملک ختمو الگواری دا دیدرے وارو ڈاکے مارو دا پارا عزیزانو ویخ اسے دب پکاری کتاسو خیالو کئی دا کمزے سوکیدار چی ویخ وی نو ال تسوک داکنشی اچولے او چی دا کمزے سوکیدار ادو اغزے لٹش الحمدللہ دا قرآن کریم او دا حدیث نبوی او دا مسلک حنفی سوکیداران ویختی چاگا علماء دی تر قیامت پورے با انشاءاللہ العزیز دا سلسلہ موجود ہوئی او دا ڈاکے مار با پیدا کی گی او ختمی گی با او اللہ بے پخپل و عزائموں کے کامیابینا تاسو بدا خیالو کہے چھے دا قرآن ڈاکے مار لا چوک دی طول مسلمانان عزیزانو مسلمانی دیر گران کار دے آٹو کی ندی زمان زمانے مسلمانی دیر آسان دا و حقیقت کی مسلمانی چھے دا آٹیر گران زمان زمانے کی مسلمانی چھے دے خو دا پنجابیانو یو پنجابی نا چاہتا پوسکوی چی بھئی نماز آن او نماز آن دائی اگر میں تنو مسلمان نظر نہیں آنا میرے دادا دے تین کوجے پڑے ان گھر ویچ دما دا نکدری کوجے پراتی دی نکبے چرتا پا کوزا ہو دس کولا بے وے میرے دادا دے تین کوجے گھر ویچ پڑے نسی کوئی تنو مسلمان نظر نہیں آنے عزیزان ادا زمانگ دا ملک مسلمانی دا قرآن گو رئی الف لام میم احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون اللہ فرمائی چھے آیا خلق دا گمان کئی چھے دوی بخلاش شی صرف پا دیئے چھے کچھے منگا ایمان روڑے دی بس پا دا اٹکی حاشا وکلا دخلاص دو تصور نشکی تاسو گو رہے یہ سڑے دے داغ نکا دے
د نکاح په ټیم کې مولا هغې ته وویل چې دا فلانی د فلانی لور تا سره د دومره مهره قبوله کړې وه او قبوله دې کړه. هغه هلک هغه وخت کې وویل چې او ما قبوله کړې وه اوس قبوله کړې وه ماضي ماضي کیسې په کې تللي دي. اوس خو په جومات کې نکاح یا په حجره کې نکاح چې تړلی شي تاسو داسې بدل جوړ کړی چې مولا نه موار خطایي او د هغه هلک نه موار خطایي. ملا د خدای په قهر اخته ای ځای به ډزې دي او غوبل دی او چغې دي او سوری دي چې یو بد حال دی. آخره کې خیال کوي چې څه په خرو کې ګیرې خپې وباسه نور دې د پلانۍ د پلانې لور دی دغه او یا وی مبارک شي ځای دعا وکړي دغه ستاسو نکاحونه دي پاڼې بي پلیت او مرده بي کافر. پاڼې بي پلیت او مرده بي کافر. خدای قسم نکاحونم تبا دی. د نکاح یو خاص خوند دی، د نکاح یو خاص مجلسی، د نکاح یو خاص طرز دی. خو ستاسو د لاسه هغه نکاح خطا شي هغه نه پلانۍ د پلانۍ لور دې ورکړه تاسو وایې په ایمان دا چا چې ودونه کړي تاسو داسې ویلي چې ما قبوله کړې وه او قبوله مې کړه داسې مې ویلي ګوګو ورته ناست یاله که دا او یو ځه رکشه موږ سره یو کابل ملا و ډېر ټوکې غوندې و نکاح چې وتړلو چې بار ووت ما ورته ویل دا دې څه وکړه خدای بنده تا خو نه پې زه پوه شوم نه به پې د هلک پوه شوې. ما ته ویل په آرام کېنه په آرام کېنه. ما د چا نکاح وتړله مل دا اوس ته ونه تړل وی د خر نکاح مې خرې سره وتړله نو خر او خری کې ماضي او حال وي لیونی دا ډزې نه ګورې چېرته زه پکې ولګم بیا بس چې ځان مې خلاصولو دا د دې قوم حال. زما دیدانو عرض مې داو چې د قرآن کریم دا کمار وګورئ په دې ملک کې هغه خلق دی چې کوم خلق د کله نه پاکستان جوړ دی او د دې قرآن په نوم باندې په دې ملک کې یو حال جوړ دا د قرآن راغی او دا دې را روان دی دا دې راغی او دا دې را روان دی دا دې راغی او دا دې قانوني جوړیږي او دا دې اسلامي مشاورتي کونسل ناست دی او نظریاتي کونسل ناست دی دا دې او دا دې دا دې او دا دې اوه دیرش کاله و په دې اوه دیرش کاله کې دې قرآن سره لوبې لوبې وشو لوبې لوبې د دې ملک قانون قرآن نشو کشو د دې ملک قانون قرآن نشو. عزیزانو گرفت به د دوه قسمه خلقوی په قیامت کې د حکمران طبقه گرفت بدای چې ستاسو په وس کې وو په یو منټ کې د خپل ملک قانون قرآن کول او تاسو ونه کړو نو پرېږدم هم نه بل ته ما د ملک او د ځمکې حکمران کړی دې د پاره وې چې د غریب آه درنه مال راونه رسي اسنه چې غریب وای آواز وکي او هغه وای آواز ما لره ونه رسي نو ته ما حکمران کړی دی د پاره وې چې د غریب آه درنه ماله نه ونه رسي او تا نه د غریب آهونه ما لره ورسېده نو زما دې په خپل ذات قسمی که دې پرېږدم. اوس بله خبره ده چې مونږ غوندې چاپلوسي ګر ورپسې په ریډیو کې هم قرآن ویو په قبرې د جنت ټیکټ ورسره لاندې کېدي او کنه چې په دې لکېږي حکمران طبقه به په دې رانیولي مونږ خلق به په دې رانیولي یو چې د قرآن غوندې عظیم قانون ستا په جومات کې پروت او تا د سوک سپېړې خبرم قرآن ته نه مخکې کول او تانې ته به دې منډې والي
دزمک تنازه با دی چا سر پیخشوا قرآن تا بنتلی کچرو تا با دی مندی والی ستا چه خیالو چه دا قرآن با صرف دا مرگ نروستو تزان پس بخیو جنت تا با دی بوزی پا جون ستا دا قرآن دستور العمل نو تا باوی یا اللہ ولی نو نو اللہ باوی پا خپل ذات می دی قسمی کدی پرید تاسو بے پا دیرا نیمی دی تاسو دی زانو نو تاو گو رہے کچرہ تاسو نا ڈکی دی تانے تاسو نا ڈکی دی عدالتو نا تاسو نا ڈک دی قرآن غند عظیم دا ضروری ندا چھو حکومت قانون قرآن کئی نا نمونگ دی ام نکو اخر دا علماء ناس تی کتانے لورشم یو بے گٹی یو بل بے بالی کچرو لچی ورشم یو بے گٹی یو بل بے بیلی ججائی لکا ورشم یو بے گٹی یو بل بے بیلی نو که قرآن لراشم یو بے گٹی یو بل بے بیلی کرد خدا سے ندا کچرو کی خود طول نکا کی کنا چو طول دوارا ڈالی ورا غی نو گینی دوارا او گٹلا نا یو بے گٹی یو بل بے بیلی نو چی ہر زی کی یو بے گٹی یو بل بے بیلی نو بیا قرآن تا ولی نرازی چی تا کچرو تا مندی وائی تاسو بے پدیرانی ولی ہے زی بکم خواہ کستا دا خیال کرے چی ما ملا با جنازہ ہو کی اس خاتمات برا پسیشی نا نا دا خوب ام مگورا خوب پا خدا قسم چی خخ شی او خلق در نوا پس شی تی پسلور بولی کرے زی بکم خواہ قرآن وی حدیث وی رنبنے ملاقات چستا دا چا سروش ملیکی در تراشی او در رسول اللہ تصویر در توخی او در توی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل دا دی سری متعلق ستا دنیا کی چا عقیدہ وا تور تدا سے ہو گورے تا در رسول اللہ تصویر چرے پا تصور کی تا سوائے پا ایمان دا دا دے تسکل ہے وہی دناقہ خلق تا سوائے یا بل کلی نراغلی ہے پا دنیا کم دا پڑھے کم راغلی دی چی چا مولانا تپو سکم چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حلیہ مبارک سنگا ہو کاکا چگے موہ وران دینے میں ویلیو چی دا جلسہ دی جماعت کے مکہ ہوئی دلتے مکہ ہوئی دلتے سے زیارت ہونے دے خاک چی آگا تیا ہو رہا ہوئی بار سکول کی ہو کئی کہ سکول اجازت نور کی پدا مین روڈ باندے ہو کئی روڈ بند کئی خبر رکھن وہ دا زیادہ دی جلسے نہیں بھئی دمرا خلق راگواری ہو دیزے کی جلسے کوئی وہ تا سما دا پاکستان شورا ہے دا پاکستان دا شورا ممبران با چخت دا غور کی خوب دا خان دا خلے نوکران دی خان خوئی دا گوندے سوچ کوئی جان کہ دا دمرا گوندی جماعت چیرے دا دمرا عظیمی جلسے کو لدے تا ندے یا کوئی ما چی کوئی چرتا مرکزی زیور تا گورے اخوا کہنا دیکھوا تیر شاہ دیکھوا تیر شاہ دیکھوا تیر یا مخول ندے نہ ٹوکی دی نہ دروازی دی لارکم دروازی جوڑ کری دی تاسو شیاغانو کے چا فرق دے تاسو بریلیانو کے چا فرق دے تاسو دا خیال کرے چی دا رسول اللہ مینہ چی دا جوڑ دا غدا چی دا سرک نوالا ترجمہ تا پورے دروازی دیو جنڈی دیو پس مکم چونے چولی دیو دل تم سے با جنڈائے لگولی دیو دا ورزیم بجلائے بلی کری دیو جوڑ دا غدا رسول اللہ مینہ دا نا دا دیدا سی مثال دے لکھا دا تیانو دا رندو خار تا تی تلے نو رندو تے ٹوڑ را توشیوی دی چورگا چی دا تی چنگا شے دے نو دا چا ارون دا تی خپے تا لاس لگے دلے دا چا ارون دا تی خیٹے تا لگے دلے دا چا ارون دا تی خرتم تا لگے دلے دا چا ارون دا تی لکائے تا لگے دلے تا پوستے ہو شو پی جی سیب آتی مولی دو وی ہاو جی املی دو چنگا شے ہو وی دا سم بولے ہون دیو آدھا کم رون لاسٹے خپے تا لگے دلے وقت دا خیال کرے جی آتی جوڑ دی مولی تا ہوئی بلا پیز نا پیز سے تاولی دو آتی چنگا ہو وی دا سی چڑڑ گون دے شے ہو لکا دا ڈولکی خیٹا چاچی خیٹی تلاس لگے دلے اپی جی سے تاولی دو چنگا وی دا سی اگدہ دا وقت تکا گون دے وا آخرتم تا چھے دا چالاس لگے دلے بل تا اپی جی سے چنگا ہو وی سا دا تارونو ماشوڑا گون دے وا والا آگا پہ پوئی دلے تا سن دا خیال کرے لکہ دا رسول اللہ اشکمو کہو واللہ ما خو پکے دیر کارو کم جنڈے میں اولا گولے اور دروازم نا نا دا خوب اما گو رہی دا تصور اما کوئے دین دا عمل نامہ دا اسلام
دا عمل نامه دا اسلام دا احترام نامه ندا تو قرآن راوالا دیکھو گو رحمت خوزی مالک کچرو کے ستا کیس تے سڑے دی مرکڑے دے جج دربانے دے پانسے حکموں کو چھ پانسے حکموں کو تاور منڈکا و تازیرات پاکستان دے رواغستو آج جج در تو ادا سکے وی جی دے دے کتاب زدی ریزت کو ما او کی دے شی پدے میں تپرے دے آج جج ور دے کتاب کی دے کتاب کی دے دا کتاب دے لنے دے چھ تے داغا داغا کوا اسی نے پورے لگ دا کتاب دے لنے دے چھ پا دنیا کے دے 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 زد نزان بچ ساتا کہ دے پا زد کرا لے نو پا سپولو نخلا سے گی پری بم دی کہ تازیرات پاکستان تلس کروڑ ازل سب کے چھ داغی دے دفعے سزا در باندی اوخی جی واللہ کدی پری دی قرآن لکا لس کروڑ دروازے جو رکڑے او جنڈے ہو لگے او دے قرآن پا زد کرا لے واللہ کدی پا دے خبرو پری دی تاسو خیال رہا پا دیم واللہ کدی وجنا تا کارو نمکہ ہوئے سادگی کم حسن چھ سادگائی کی دے تاسو دا پا جلسے نا دا پاکستان خزی جوڑی کری دی پاکستان خزی ہو گو رہا چھ دشپی ہو گو رہا تب چو ہو ادا خود چین خواہ پی رہا ہے لپسٹک و پوڈر و سرخی و گربر او چھ سارے ہو گو رہا تب دا خو خرادہ چرتا دا پا صدر روڈ چھ کمی خزی گرزی دشپی چھ ہو گو رہا ما خام کی افوی سارے ہو گو رہا تب مخ اسپو سٹلے صدگی نہ کچھ شوخی چلی باد سبا کی نہ کچھ شوخی چلی باد سبا کی بگڑ جانے میں زلف ان کی بنا کی کم خون چھ سادگائی کے دے آ خون پہ دنیا کی پہ بلشی کی نشت زمان عزیزان قرآن کریم قانون دے دا زندگائی فیصلے پہ پدے کے دا دے دا گرفت نبزان بچ ساتے بی بی فاطمہ تا جناب محمد الرسول اللہ یورزے ہوئے یا فاطمہ تو سلیمی معاشے تے اے بی بی دنیا کے دیکھ سکاری نو ماتا ہوا ہے چیزے ہو کما او بچی ادا یاد لرہ گو رہے دا قرآن نزان بچ ساتا پلی لورتا ہوئے دا قرآن نزان بچ ساتا اے بچیا کپ قیامت کے دا سے عمل دکڑے ہو چھ قرآن رونی وے نزبد اخلاصو لے نشما قیامت کے قرآن رونی وے زبد اخلاصو لے نشما دا تصور مونکے چھ قیامت کے زبد اخلاص کے موتبا ما اخلاص کے نا قرآن کیوں گو رہے دا نوح علیہ السلام زوئی غرقے دا بے پلار پیغمبر دے یا اللہ زوئی میں اللہ ورطوئے انہو لیسا من اہلک اے نوح دا ستا زوئی ندے ستا اہل ندے انہو عمل غیر صالح ذکر دا عمل تا پشان ندے نو دیو جنہ دا دستا اہل تا سو خیال رکھ دا خیال مکہ دا میاں سیب دے دا غجی دے دا دا گردی بابا مونگ سر بالا مانے کیوں سڑے دے گا خزی والا ڈیرے رازی ٹولہ ورز مرزان لو بھئی دا سوک دے میاں سیب لکا چنگا میاں ہے لکا ویزا دا گردی گا اس میں سیم مال اجازہ را کری چی دے خزو اللہ تعویزو نہ کوا ما ورطہ ہے چی زد آدم علیہ السلام نو سیم نو گردی گا اس لو کہ آدم علیہ السلام لو تا سو ہوئے ٹولہ ہوئے نزاو تد آدم علیہ السلام نوسیو پکار دادے چھ مونگ لخلق رائشی تاویزن دارا باندیو کی زکر چھ دا گردی غوث ناکو آدم علیہ السلام تاو سا خبر دا دا ساکر دے انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح دا دستا اہل سید دے سید دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرہ سڑے اولاد دے چا دا رسول اللہ پا نقش قدم سے تول امت چا
چه سوک لا اله الا الله محمد رسول الله وی دا رسول الله روحانی بچه ده تاسو خیال را دا دا پیغمبر روحانی بچه ده نظم عزیزان و عرض میں داو چه قرآن غد که ده یو سره و پرده خزه سین نپوری و تینو ده سر اخپل خزم وا اپرده طول پشاکره سین نپوری استه و ده اخپل تهوی چه تپ اخپل رازا نا غریب لمده شو چه پو بو که پریوت پرده خزه چه ده سین نپوری و تی کورنو تلاره آو در آغا ما لمده سرکی نست و خزه ورطل خدای ده غر کراله اخیر آغا لمده پوری دهش پشو کزه ده پشاکره ده نو لگاو چه خوبو ما عزیزانو دا مزاج دا قوم دا سگه چه طول عمر مفاد پرست خلقو دا قوم تبا کرده ده لوٹ کرده ده غر کرده ده خرس کرده ده تاسو پوی شوی بخبره طول عمر پا دی ملک کی دسی سره بوخه چاگا مفاد ستا کور تراؤڑی زمولان تا ما دا ما نلوی پیشو بلا نیشت پیشو دا وخ سوکی دارا کس والا کتی کتی ہو نو دی پوری می در تارس کولو چی دین تا متوجه شئی دین صدق ہے حلال مزدوری کوا ہے حلال رزق طلب ہوا دین سر رابطہ و تعلق پیدا کا دنیا بدیم خی او آخرت بدیم خی تاسو دین پریخ ہے دے دنیا او اہل دنیا مغز دی تاسو دے خپل زنو تا کتلی دی اہل دنیا تا تولی لینے چینے کی دا سے خلق تا خدای تا ورانا کی لکا دنیا دارو تا چی ورانا چرتا خان نواب وزیر سیبراش تاسو دا غا وقت کی شیشہ زن سرا گرزا وقت چی وزیر تا تا مخامک شدی شیشہ کی دے خپل خلیتم دا سلان دیو گورا نگوز وی بہر رنگے کے خواہی جامہ میں پوش بہر رنگے کے خواہی جامہ میں پوش من انداز قدت را میں شناسم وی ارسنگ جامی چیا غندی وا غندا خوب خدا قسم زستاد پندو چال پی جنما تا پندی زا پی جنم پندی ما دا دی قوم پندی پی جندری دی پندی پو خدا قسم کب میں پزڑک دا حواسی چیز دی قوم وزیر شم نو ما دی خدا دی ایمان نخلاص کی کب میں پڑک دا حواسی چیز دی قوم ممبر شم بیا میں دیم خدا دی ایمان نخلاص کی پڑک میں حواس دا دی چه زما جب دیوی او دا دی قوم دا مرزن و علاج دیوی چه ترسو پوری جون دے ما پریدم امنا قسم پا خدای چه نتاسو پریدم ند ملک خزی پریدم ند ملک جینا کہ دا ملک دے سیرت النبی جلسے کوا ہے تاسو گو رہی چه لک پا خیٹا مور شیرون بے کاری دائی چه خزا بر بندکی رنبے کاری دائیں خزل چادری ور پسر کی دا گوگشتو ور سر روانی چادرائی کی روان کری دے پختو ملک دے کسوے ور بستا چکار دے رنبے کاری دائیں تاسو گو رائے دا دے ملک خزے آکی کئی کرکٹ کئی کیمرے ور سرائی دا کرکٹ علکانو تا پا کیمرو کی گوری چه لگ نزده زان تاو گور دا دا پاکستان جینا کئی حالا وی اسلام را روانه کم طرف نا را روانه کم خواده طول ملکو گوره دا طول پاکستان عوام چی دی پا مارشاللہ خوشحال دی تو وی طول وی یری گئی ولی خوشحال دی دا طول پاکستان خلق پا مارشاللہ خوشحال ندی او تا والا پا سر مسلطا کڑی دا کڑی دا کڑی بزو خواہ
او د ټول پاکستان عوام چغی وی چې اسلام دی راشی د ملک قانون دی قران شی د ملک قانون دی حدیث شی چغی وی ټول عوام چغی وی چې د ملک قانون قران دی نو چې کم شه د ملک نه دی خوخ ا دې په زور ورته په سری خې دی او چې کم شه د ملک خوخ ته ا دې په وو کالو کې پیرانه وست نو پاینده 500 کالو کې به پیڅرا ولی ودا عقل پستر ګوران ده شي سرنم د چرګانو چټوان شاو دیله به سواجه جوړوای عقل وکي کم شه چې ټول ملک غواړي اولی لرازی که قرآن ناقص ده قرآن ناقص ده ضروریات ده ملک تحمل نشی کوله بیاد داسی کتاب نمونگ توبه ولی و نباسو چه یو کتاب دمرا ناقصی چه ده دری چه تاکو ملک قانون پکی نئی نو بیاد داخو آرسو کتاب نشو بیاد پریخو پکار نی کدا سنه دا ته هوډا کتاب نه او کدا کامل او اکمل کتابی او د هر مرض علاج پکی وی نو بیا د دې مل قانون دی د پیرنګي ولی وی د دې مل قانون دی قران ولی نه بیا زپوې مان ته پوسو شو چې دا سرو کاوت ته پکې را چې ټول ملک و اسلام حکومت هم چغي وي چې را روان دي راغې دا دې که خیری پې د خدای عوام هم چغي وي چل څه دې مال زه پوهې د پاکستان ښځې اسلام نه غواړي دا امبرسرای میخي چې دي دا په دې ملک اسلام را وسته نه غواړي ځکه چې دې خلکو کړې بربنډې کم شی چې بربنډه مخته شي ا به ستا پلار هم پټ نه کړي دا تاسو کلو کې چې دا ښځو له سپینې بورکې دي صبر وکړئ لا په خېټه نه یې مړ شي دا میډیم سکولونه او کالجونه کدا ستاسو زړې زړې ایرانی چادرو کې بار رو نواتی نو مانه دا گیره کلک دا تلویزن او دا وی سی آرونه چه دا شپی ور تاسو پا کور که چلاوه لس اتکال پس با دا نوجوان طبقا دا با پختانه نی دا با دمانی دا جینکه دیتا با بیا پختانه نوه دا با بیا دمیوی زکا چې تا په کور کې ورته کنجر خانه ایښې ده پلار چې دوپړی غږی که بچی ورته ګډ شي نو بچی ملامت دي چې پلار یې دوپړی ماري نو بچی به ولې نه ګډېږي چې تا په کور کې ورته ډمخانه ایښې ده زما ښځه او زما لوڼه شپه ورځ د پردو سنډاګانو تصویرونه ګوري د پردو سنډاګانو ګډېده ګوري د پردو سنډاګانو پالوانیانی ګوري د پردو سنډاګانو کرکټونه او بالونه ګوري ما سره بلور ته به بیا لور چېرته شیخ له ورکړي یا ګرینګن له به ورکړي ستا پلار به ورنه کړي اب هغه شی خوښوئ چې کوم سنډای په ټي وي کې کتلی تاسو خیال څه دی اوس خو ته ویما دوکه کې یاره ستا جي څه وکړو نا ماشومان دی پردو کورونو تطلب هم ٹی وی پسی نو مال را شخ پل ورطا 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 تا خدای شر کی مکا پکوڑا ہے تو اس ما دو ککے تو اس ما دو ککے پردی دا غطا دے دا اس خبر ہے دے وجہ نا پا آرام کینے آخرتو نا نشتا نا جنتو نشتا اولی ونه غنده او یو رضی ده سوابه ما تراغه ما تلتا بجلی گر مولا مالاو ویل پارام کینا چگه دیره موا پارام کینا شور ده جوڑ کره او ټول ملک ده پسر راغسته جنت می ٹکڑی ٹکڑی کو او اس تمی او غرزولو مال جنت تی ویل ٹکڑی می کو
اول دوزخ کې مې خصي خواله دي تب مخ کې مونږ در پسي آرام کین نازیزانو دا خوب مونږ غوړی غوړی چې مونږ بم جنت تزو نه نه چرته چې د کم قوم دا مزاج وی د کم قوم دا کردار وی د قران کریم غنده قانون موجود یو دے دے پیرنگی قانون لفیصلی اڑی سپنگی رے بھئی تسبیح بیلاز کی سار بروانی کچرت چلتا زیر سوک دیوانی کیس میں نا سپنگی رے چی مرشن تاسوی پا قبر ہوئی جڑے ارخص آڑے ہو یہ رڈیر مزگزارو نمازا تیرا سیا پا کرن تیروزا تی نورو اے نمازا تیرا سیا پا کرن تیروزا تی نورو اے حلال حرام دی تمیز نی کی تی روزا کی کرو ہوئے وے دغا منزونا دستاوی رو کی او دارو جی دی دیر دیر پتا باندی و جاری دا حلال و حرام تمیز در کی نشتا نرو جب دی سنگوش منز با دی سنگوش زبازیزانو اصل شے قرآن دے قرآن دے پارا لو شارح چھ دے اللہ جناب محمد الرسول اللہ پیدا کرے قرآن متن دے او شارح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث داغے شرح پاکستان کی او بلا ڈاکہ دا اگے تا پرویزیان ہوئی پرویزیان یو مستقل دنیا دا پا پاکستان کی تاسو تی خبر ہم نہیں آئی تاسو دا شپانر انہیں یو شپن مڑکے دا زامن ورتیل بسم اللہ الرحمن الرحیم اگوے ڈر آزامن ورتیل اشہدو اللہ اگوے ڈر تاسو ڈر رہے والے ایو سڑے منو پا قبر کی تی ملیکو تا پوزو گئے من ربو کا اگویل ہاں وی من ربو کا وی سراب رب کیا یا انوارائی روٹائی بنی چرتا ہو گیا ما تاسو آگئے اس منکر حدیث دا کمہ فرقہ دا نو دا یوازی دا ملاکار خونہ دے دا چھ سوک وی چھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا دا غکار دے چا با دا قرآن و دا حدیث حفاظت کے عزیزان تپوسو نا بڑی ری دا تپوس بم کی گی تب پیش شے خدای تا اللہ بوئی تا سکڑی یا اللہ مادہ کڑی مادہ اللہ بدر تا ویز بیمارو ما تا زما تپوس نا دے کڑے سنگا دے پریدم دے باریان شی چھ خدای نو تسنگا بیمار شے خدای خون بیماری اللہ بو عزو گے ما تا مال روٹھائی ندر آکڑے زبر بندو ما تا مال جامیل دیر آکڑی دے بو یا اللہ دا سنگا وی بد ما بندہ غریب و بیمارو تائی تا پوس ندے کڑے نو دادا سی دے لکا زمان تا پوستی نہیں کڑے زو گے ما غریب سڑے ہو گے نہارو تا ولی انوڑای روٹھائی ندور کڑے دادا سی دا خدای ہوئی لکا مال دینی را کڑی جمعے ہو زما یخنی کے دا تا مال یو بنین یو سادر قدر نو را کڑے زما بندل دینور کڑے دادا سی دا لکا چھ مال دینی را کڑے تا سو خیال نا گئی چھ من کڑی دی دس او زیمہ زمولائم از من خار کے چترالے امامو آغا جماعت تب وزیفے ڈیرے رات لے یو سڑے را گئے ملا صاحب ہو گیا ہے ماں آغا بیل ماف کا ویچے ہو گیا ہے ماں ماف کا ویچے ہو گیا ہے ماں ٹوکرہ ڈاکے پرتی دی اور دودرین وزیفے را کا کنا ویٹ پٹ آغاری منڈا منڈا ہوئے اور اس تم گوئی اور دے چنی تو ویچے الاخ ترہ والا اس وقت کے دا یعقوب علیہ السلام دے یوسف علیہ السلام پلارو وہ دے اللہ یا قصہ پا قرآن کے خدا پاک کرے یوسف تے سلویخت کالا ورکو
او دای سلویخت کالا جڑولی او چل سو یو ملمر آگه ویچه او گیم یعقوب علیہ السلام ورته چې بس کینا روٹای تیاری گی یعقوب علیہ السلام پس بل کار که مشغول شو دا سڑے تیهیر شو چه تیهیر شو نو دا سڑے ام دا سی او گیا لارو اللہ ورته لگا غریب و مسکین در نو گیا لارو یعقوب که دی سڑی ستا روٹای خورلے وی نو پا دی روٹای بے سلویخ پرز عبادت کرے وی و چه تتی نغافل شوی پا خپل ذات می دی قسمی سلویخ کالا با دی جڑو ما نو یوسف تی پکوی که او غرزولو سلویخ کالے تی ورکڑے ور پسی او جڑو سلویخ کالا دیو غریب در روٹای نغافل که دل پیغمبر سلویخ کالا او جڑلو تاوزا 24 گھنٹے د خوار او د غریب او د مسکین نغافلې چې مونږ به سو کال جړای دې ته سوچ کوي عزیزه خشه خوري خشه کدی پوره کې دا رانل چې دا مانن کور کې چرګ لال کړي دې آی ہائے زما په دې کندی کې بداسي چې تر تد مسورو پېتی به امنی پخکړي او چرګ دې کې نه خو او خورل دی پری نخو او تا خدای او بخلی نراشی پا دی مخمی متیازی داشه عملا عمر فاروق غوری ور ترال او هو دا خو دیر خشه دی وی غوری دیر خشه دی خو زما دی پا خدای قسمی چه داسی می آوری دلی چه پا ملک غوری گران شوی دی والله که ترغی پوری دا غوری اخور ما چه ترسو پوری ما تا دا اطلاع نری آگلی چه ٹول ملک گوڑی خوڑی لی دی نا پا دی نکی گی جی پسیکل سور جو فوٹو بلی پا اخبار کی رہشی چاہے ہیں صدر سے پسیکل سور شے بدا گی نکی گی چوبیس گھنٹے وہ پسیکل سورے سڑا روٹائے بلیزان سر تڑی لیو گینتی بلچہ بوا ہے دا سی خب ازو اس پخار سور شمانا دا دا سی خبرہ دا دیو نکی دا سے زان لم دو کور کول دیو ملک لم پسترگو کی خاور ہے چول دیو نکی کتاسو خیالو کئی مختلف قسم ڈاکے مار دی سوک جماعت کے دا کیڑو پٹولو غلی سو کورونو تا دا کندر کولو غلی سو پلارا کے ناستی دلاری شو کولو غلی سو پا دفتر کے ناستی دا رشفت غلی اللہ حاضر القیاس پا دے ملک تاسو گو رہی چھے مختلف قسم ڈاکے مار اور مختلف قسم غلدی دا دا سی قسم غلدی چی دینا تاسو خبر یہی زکا چستاسو ور سرا روزگار دے یو قسم غلو پا دی ملکی دی دین پا نم کی دی چی آغین تاسو نے یہی خبر بلکہ آغین علماء خبر دی یو قسم ڈاکے مار دی چاہی پا قرآن ڈاکے اچھائی او دا قرآن وجود ختمو الگواری یو قسم ڈاکے مار دی چاہی پا حدیث ڈاکا اچھائی او دا حدیث وجود ختمو الگواری یو قسم ڈاکے مار دی چاہی پا مسلک حنفی باندے ڈاکا اچھائی او مسلک حنفی پا دے ملک کے ختمو الگواری دا دیدرے وارو ڈاکے مارو دا پارا عزیزانو ویخ اسے دب پکاری کتاسو خیالو کئی دا کمز ہے سوکیدار چی ویخ وینو ال تسوک ڈاکا نشیہ چولے او چه ده کمز سوکیدار او دو اغزه لوٹ شه الحمدللہ
د قران کریم او د حدیث نبوی او د مسلک حنفی څوکیداران ویختی چغه علما دی تر قیامت پورې به ان شاء الله العزیز دا سلسله موجوده وی او دا ډاکیمار به پیدا کیږي او ختميږي به او الله به په خپل عزایمو کې کامیابی نه تاسو به دا خیال وکړئ چې د قران ډاکیمار لا څوک دی ټول مسلمانان عزیزانو مسلمانی ډېر ګران کار دی آٹو کی ندی زمون دا زمانے مسلمانی ڈیرہ آسان دا و حقیقت کی مسلمانی چی دا آڈیرہ گران زمون زمانے کی مسلمانی چا شے دے خو دا پنجابیانو یو پنجابی نا چاہتا پوسکوی چی بھئی نماز آن او نماز آندئی اگر میں تنو مسلمان نظر نہیں آنا میرے دادا دے تین کوجے پڑے ان گھر وچ زما دا نکدری کوزے پراتی دی نکب ہے چرتا پا کوزا ہو دس کو لاب ہے وہ میرے دادا دے تین کوجے گھر وچ پڑے نسی کوئی تنو مسلمان نظر نہیں آنے عزیزان ادا زمک دا ملک مسلمانی دا قرآن گو رہی الف لام میم احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون اللہ فرمائی چھے آیا خلق دا گمان کئی چھے دوی بخلاش شی صرف پا دی چھے چھے منگا ایمان روڑے دی بس پا دا اٹکی حاشا وکلا دخلا سے دو تصور نشکی تاسو ہوگو رہے یہ سڑے دے داغ نکاہ دے دا نکاہ پا ٹیم کے ملا آگے تو ہوئی چی دا فلانے دا فلانی لور تا سرا دا دمرا مہرا قبولہ کرے وہ قبولہ دیکھڑا اغالک آغا وقت کی ہوئی چاہو ما قبول کرے واو اس قبول کرے واو ماضی ماضی کسی پا کتلی دی اس خو پا جماعت کی نکاح یا پا پجرہ کی نکاح چھے ترلے شی تاسو دس بدل جوڑ کرے چاہ مولا نموار خطائی او دا غد علک نموار خطائی مولا دا خدای پا قار اختائی سے با ڈزی دی او غوبل دی او چغی دی او سوری دی چی او بد حال دی آخر کی خیال کئی چھے چھے پخرو کے گیری خپی او باسا نور دید اپلانے دید اپلانے دید اپلانے دید آو یہاں وہ مبارک شد زی دعاو کئی دو دغستاسو نکاو ندی پانی بی پلیت و مرد بی کافر پانی بی پلیت و مرد بی کافر خدا قسم نکاو نم تبا دی دا نکایو خاص خوند دے دا نکایو خاص مجلسی دا نکایو خاص طرز دے قستاسو دلاسا غا نکا خطا شیا غنا پلانے دے پلانے دیور دیور کلا تاسو ہوئے پیمان دا چاچی ودون کری تاسو دسی ویلی چھے ما قبولہ کرے واہ او قبولہ میں کلا دسی ویلی گوگو ورطا ناس دیا لگا دا او یو ازا رکشا اے منظر ہے کابل ملاو دیر ٹھوکی ہوندے ہو نکائے چوتا لو جب بار رو تو مورتیل دا دی سوکڑ خدا بندہ تا خو نا پیزا پوشم نا با پیدالک پوشم ما تیل پاران کینا پاران کینا ما دا چا نکاو تڑلا مل دا اس تیون تڑلا وی دا خر نکا میں خری سراو تڑلا نو خر او خری کم ماضی او حال بی دیوانی دا دازی نگو رہے چرتا زب کیوں لگم بیا بس چک زان میں خلاصو لو دا دا دے قوم حال زما دی دانو عرض میں داو چھے دا قرآن کریم ڈاکیمار اگو رہے پا دے ملک کی اگا خلق دے چھے کم خلق
د کلن پاکستان جوړ دی او د دې قران په نوم باندې په دې ملک یو حال جوړ دا د قران راغه او دا د را روان دی دا د راغه او دا د را روان دی دا د راغه او دا د قانوني جوړي جو دا د اسلامي مشاورتي کونسل ناشته او نظریاتي کونسل ناشته دا د او دا د دا د او دا د او دیر شکالو پا دی او دیر شکالا که دی قرآن سر لو بلو بیوش لو بلو دا دی مل قانون قرآن نشو کشو دا دی مل قانون قرآن نشو عزیزانو گرفت با دا دو قسم خلقوی پا قیامت کی دا حکمران طبقی گرفت بدائی چستاسو پا وس کیو پا یو منٹ کے دا خپل ملک قانون قرآن کول او تاسو او نکڑو نو پریدم امنا بلتا ما دا ملک او دا زمک حکمران کرے دے دا پاروے چے دا غریب آہ در نمال رو نرس اسنه چې غریب وای آوازو کی او هغه وای آواز مال راو نرسی نو ته ما حکمران کړی دی د پاروې چې د غریب آه در نه مال نه نرسی او تانه د غریب آهونه مال راو رسید نو زما د پخپل ذات قسمی کده پرید او سب بیل خبره ده چې مونږ غوندې چاپلوسی ګر ورپسې په ریډیو کې قرآن ویو په قبرین د جنت ټیکټ ورسره لاندې کی دیو کنه جی پا دی نکی کی حکمران تب قبا پا دی رانی ولی مون خلق با پا دی رانی ولی چه دا قرآن غن دی عظیم قانون ستا پا جماعت کی پروت او تا دا سکس پیڑ خبرم قرآن تا نمخ کی کولا او تانی تا با دی منڈی والی د زمکې تنازه به د چا سره پیښه شوه قرآن ته به نه تلې کچرو ته به دې منډې والې ستا څه خیالو چې دا قرآن به صرف د مرګ نه رستو ته ځان پسې بخې او جنت ته به دې بوزي په ژوند ستا دا قرآن دستور العمل نه و ته به وایې یا الله ولې نه و نو الله به وایي په خپل ذات مې دې قسمی کدې پرې تاسو به یې په دې رانیولي تاسو دې ځانونو ته وګوره کچرای تاسو نه ډکی دي تانې تاسو نه ډکی دي عدالتونه تاسو نه ډک دي قرآن غوندې عظیم دا ضروری نه ده چې حکومت قانون قرآن کوي نه نو مونږ دې هم نه کوو اخر دا علما ناست دي که تانې له ورشم یو بې ګټي او بل بې بالي کچرو له چې ورشم یو بې ګټي او بل بې بیلي ججای لکه ورشم یو بے گٹی او بل بے بیلی نو که قرآن لراشم یو بے گٹی او بل بے بیلی کرن خدا سے ندا کچرو که خود طول نگا کی کرن چو طول دوارا ڈالے ورا غی نو گینے دوارا ہو گٹلا نا یو بے گٹی او بل بے بیلی نو چه ہر زی کی یو بے گٹی او بل بے بیلی نو بیا قرآن تا والے نرازی چه تا کچرو تا مندی والے تا صبح پدیرانی ولی ہے زی بکم خواہ کستا دا خیال کرے چی ما ملا با جنازه او کی اس خاتمات برا پسیشی نه نه دا خوب ام مگورا خوب پا خدا قسم چی خخ شی او خلق در نواپس شی تی پسلور بولی کرے زیب کم خواه قرآن وی حدیث وی رنبنه ملاقات چی استاد چا سروش ملیکی در تراشی او در رسول اللہ تصویر در توخی او در توی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل دا دی سری متعلق ستا دنیا کی چا عقیدہ وا تور تدا سے ہو گورے تا دا رسول اللہ تصویر چرے پا تصور کی تا سو ہے پا ایمان دا دی تسکلے ہوئی دا ناقے خلق تا سو ہے یا بل کلی نراغلی ہے پا دنیا کم دا پڑھ کم راغلی دی چی چا مولانا تپو سکم چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حلیہ مبارک سنگا ہوئی کاکا چگه موا
وان دنه ویلو چې دا جلسه دی جمعات کې مکه وای دلته مکه وای دلته زیارت خو نه دی اخخ چې هغه تیار وای بار سکول کې وکي که سکول اجازه نه ورکي په دامن روډ باندې وکي او روډ بند کړي خبره ده کنه دا زه دې جلسه نه دی به دومره خلک راغواړي او دې ځای کې جلسه کوي او تاسو ما د پاکستان شورا یې د پاکستان د شورا ممبران به سخت دغه ورکي خو د خان د خلې نوکران دي خان خوي دا غوندې سوچ کوي ځکه دا دومره غوندې جماعت چیرې دا دومره عظیمی جلسه کول دی ته نه دی یا کوای ما چې کوای چرته مرکزی ځای ورته ګور اخوا کې نه دی خوا تیر شه دی خوا تیر شه دی خوا تیر دا مخول نه دی نه ټوکی دی نه دروازې دی لاره کې دروازې جوړ کړی دی تاسو شیاګانو کې څه فرق دی تاسو بریلیانو کې څه فرق دی تاسو دا خیال کړی چې د رسول الله مینه چې دا جوړ دغه ده چې د سرک نواله ترجمه ته پورې دروازې دی او جنډې دی او پس مکم چونې اچولی دی او دلته مسه به جنډې لګولی دی او د ورځې بجلی بلی کړی دی او جوړ دغه د رسول الله مینه ده نو د دې داسې مثال دی لکه د اتیانو د رندو خار ته اتی تلی نو رنده چې ټول راتاو شوي دي چې ورګه چې د اتی څنګه شی دی نو د چا اړون دا تیخ پی تا لاس لگی دلے دا چارون دا تی خیٹی تا لگی دلے دا چارون دا تی خرتم تا لگی دلے دا چارون دا تی لکائی تا لگی دلے تا پوستے ہو شو پی جی صاحب آتی مولی دو وی ہاو جی املی دو چنگا شو وی دا سم بولے ہون دیو آدھا کمرون لاس چے خپی تا لگی دلے وقت دا خیال کرے جی آتی جور دی مولی تا ہوئی بلا پیزنا پی سیب تاولی دو آتی چندو ویدا سی چڑڑ گوندی شیعو لکد ڈولکی خیٹا چاچی خیٹی تلاس لگی دل اپی جی سیب تاولی دو چندو ویدا سی اگده دو وقی تکا گوندی و آخرتم تا چی دو چالاس لگی دل بل تا اپی جی سیب چندو ویسا دو تارونو ما شوڑا گوندی و اللہ آگا پی کوئی دل تا سن دا خیال کرده لکد رسول اللہ اشکمو که او اللہ ما خو پکی دیر کارو که جنڈی میں اولا گولی و دروازم نا نا دا خوبم مگو رئی دا تصورم مکوائے دین دا عمل نامہ دا اسلام دا عمل نامہ دا اسلام دا احترام نامہ ندا تو قرآن راوالا دیکھو گو رہے مات خوزی مالک کچرو کے استا کیس تے سڑے دے مرکڑے دے جج دربانے دے پانسے حکموں کو چھ پانسے حکموں کو تاور منڈکا و تازیرات پاکستان دے رواغستو اجد در تو اداد سکے وی جی دے دے کتاب زدی ریزت کو ما اہو کی دے شی پدے میں تپرے دے اجد ور دے کتاب کی دا کتاب کی دا دا کتاب دے لنے دے چھ تے داغا داغا کوا اسی نے پورے لگ دا کتاب دے لنے دے چھ پا دنیا کے دے دے دا زد نزان بچ ساتا کہ دے پا زد کرا لے نو پا سپولو نخلا سے گی پری بم دی که تازیرات پاکستان تلس کروڑ ازل سب کے چه داغی دا دفعی سزا در باندیو خیجی واللہ کدی پرید قرآن لکا لس کروڑ دروازی جو رکڑے او جنڈے ہو لگے او دا قرآن پا زد کرا لے واللہ کدی پا دی خبرو پرید تاسو خیال رہا پا دیم واللہ کدی وجنا تا کارو نمکہ ہوئے صدقی کم حسن چه سادگائی که ده آہ تاسو دا پا جلسے نا دا پاکستان خزی جوڑی کری دی پاکستان خزی ہو گو رہا چه دشپی ہو گو رہا تب چو ہو ادا خود چین خواہ پی رہا ہے لپسٹک و پوڈر و سرخی و گربر او چه سارے ہو گو رہا تب دا خو خرادا چرتا دا پا صدر روڈ چه کمی خزی گرزی دشپی چه ہو گو رہے ما خام کی افوی سارے ہو گو رہا تب مخ اسپو سٹ لے دی صدقی نہ کچھ شوخی چلی بعد سبا کی نہ کچھ شوخی چلی بعد سبا کی بگڑ جانے میں زلف ان کی بنا کی کم خون چہ صدقے کی دے آ خون پہ دنیا کی پبلشی کی نشت زما عزیزان قرآن کریم قانون دے دا زندگی فیصلے پدے کے دا دے دا گرفت نبزان بچ ساتے بی بی فاطمی تا جناب محمد رسول اللہ یورزے ہوئے
يا فاطمة سليمي ما شئت اے بی بی دنیا کی دی کسکاری نو ماتا ہوا ہے چزے ہو کما او بچی ادا یاد لرا گو رہے دو قرآن نزان بچ ساتا پلی لور تا ہوئے دو قرآن نزان بچ ساتا اے بچی اکپ قیامت کے دا سے عمل دکڑے ہو چھ قرآن رونی وے نو زبد اخلاصو لے نشما قیامت کے قرآن رونی وے زبد اخلاصو لے نشما دا تصور منکے چھ قیامت کے زبد اخلاص کے محتبا ما اخلاص کے نا قرآن کیوں گو رہے دا نوح علیہ السلام زوئی غرقے دا بے پلار پیغمبر دے یا اللہ زوئی میں اللہ ورتو انه ليس من اهلك اے نوح دا استا زوئی ندے استا اہل ندے انه عمل غیر صالح ذکر دا عمل تا پشان ندے نو دی وجنا دا استا اہل ندے تس خیال رک دا خیال مکو دا میاں سیب دے دا غجی دے دا دا گردی بابا مونگ سر بالا مانے کیوں سڑے دے گا خزی والا ڈیرے رازی ٹولا اور از مرزان لو بھئی دا سوک دے میاں سے لکا چنگا میاں ہے لکا وزد گردی گا اس میں سے مال اجازہ را کری چی دے خزو لتاویزو نہ کوا ما اور تیر چی زد آدم علیہ السلام نو سے ہے نو گردی گا اس لو کہ آدم علیہ السلام لو تا سو ہوئے ٹول ہوئے نو زو تد آدم علیہ السلام نو سیو پکار دادے چھ مونگ لے خلق رائشی تاویزون دارا باندی ہوگی زکر چھ دا گردی غوث نا خوادم علیہ السلام دا اس خبر دا دا ساکر دے انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح دا دستا اہل سید دے سید دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرہ سڑے اولاد دے چاہ دا رسول اللہ پا نقش قدم سے طول امت چے سوک لا الہ الا اللہ ہو محمد الرسول اللہ وی دا رسول اللہ روحانی بچے دے تا سو خیال راکھ جا دا پیغمبر روحانی بچے دے نظم عزیزان و عرض میں داو چے قرآن کریم قانون دے دا کلو خلق دا قصدو کئی پڑکی چه خدای ویلی دی چه وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ جگرم پیخا شوا دا خدای و دا رسول حکم تیارت کئی جماعت تراشا عالم تکینا ورطوی زما و دا تنازع چه آغا سفح صلاو که بسارو چیش میں قبول دا قصدو کئی کدام نکول قرآن نم دا ٹانگی والو زیارت جوڑ کرے ہو ٹانگی وال چھ پلا رضی ہو چرتا چونا کرے زیو گوری دا چل ورتو کی دلکہ دا دسو کہ زیارت تا میں سلام دا ٹانگی والا مجیبہ خلق دے دی چھت اس پاو تڑی نو دی اس پی پنو کو دا سی گوتی کی دیو دا دسو کہ دا دل دل دے دا دل دل دے زکا ورتا پخپو پریواتم او چھے دا سالو رو پزے پا کہ لس ور لائی کے نہیں بیا دل دل نہیں چھے چابک ور تا لختا پوٹا کی بیا دل دل نہیں دا دے قوم مزاج دے یا دا خلق دے زبازی زانو زمون مزاج ولی تبا دے زکا چھے من کے علم نشتا من کے فهم نشتا من کی را دا ایمان نشتا نمون پتیار کی جو رانا بنی اسرائیل دی بنی اسرائیلو با آرہ اوراز نوے نوے عذاب نازل ہے دا آرہ اوراز چنن با پی کم عذاب نازل شا اغا زخمونا بے سکل لا جوڑ بنو چے سبا با پی بل را گئے بل اوراز با پی بل را گئے بل اوراز با پی بل را تراغی پورے دا اللہ پا قہر کی گرفتارو چے ترسو پورے دوی رائے راست نور آگلی پا پاکستان کے واللہ کا خورز اگو رئی تراغی پورے چے ترسو پورے تاسو خپلے ورزی پا خپلہ خلکڑی نی تاسو
خیر از ما نه غواړي دا د ممبرانو الیکشن کېدو ور سره تاسو ګرځېدئ ډلې ډلې چې دا سړی ممبر شي نو دا ناقی به د سرو زرو شي ا سړی ممبر شو خدای راستی کا د غلو وینه یې درته جوړې کړې شو که نه شو څه ور سره بانګی بانګی کېدی یو به یو سره روان وي زه د پلانی خان سره یم زه د ډینګلي خان سره یم وینه یې دیم جوړهجي نور الیکشن کوي ته به خاني نوابي ورسره به بانګې چې که دې ممبر شه جوړ ما به د سرو زرو کړي عزیزه په آرام کې